دوستو په انټرنیټ باندې یو ویډیو ډیره زیاته وایرل کیږي په کوم کې چې یو کس د چینی د وړوکي پیکټ نه معمولي چینی راوباسي او هغه د خپل لاس ته راړي او بیا ورکیږي دوستو په ویډیو کې تاسو لیدلی شئ چې دا کس د چینی یو وړوکي شانته پیکټ کولاو کی او دینه د چینی په هوا کې د خپل دویم لاس ته راړي او دینه بعد د چینی د خالي پیکټو دا په خپلو شونډو کې ونیسي او د مټو ته چې کومه چینی وروړیدلی نو هغه دا په هوا کې وخري او دینه بعد بیا دا کس په داسې انداز باندې خپل لاسونه خوځوي چې لکه دا د چینی د غزراتو ته اشاره کوي چې تاسو راشئ او بیا چې کومه چینی دې خرلې وي دغه چینی بیا واپس دا په دې پیکټ کې واچوي خو دا پته نه لګي چې دا چینی واپس د لاسته راله د کوم ځای نه خو تاسو ترې معلومه وي چې د را کرتب حقیقت نه بلکې دا یو د سترګو دوکاره دوستو دې کس د خپل لاس په دې ګوته باندې د ګوتې یو جالي کور لګولی دی په کوم کې چې چینی هم ارچلی وي او دا صرف د دې کس کمال وي چې دا د لاسو په صفایي سره څنګه د خلک حیران کړي او دغه کور کې موجود چینی واپس د پیکټ ته راچوي نو دوستو دې بار کې ستاسو خیال دی موږ ته په کمنټ کې ضرور وایئ د داسې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.